ټول ته په جمع السلام علیکم. امید لرم چې ښه به وئ او امید دام لرم چې تاسو به په دې باندې زما چې کوم تاسو لیکچر اورئ په دې باندې پوهیږئ او کار هم کوئ. نن زموږ ایڈوانس CSS لیکچر نمبر 2 دی چې کې موږ ټرانسفارم 2D ګورو چې په دې کې دا څنګه ایلیمنٹ څنګه 2D ایلیمنٹ په څنګه د موومنت کیږي. د څه مطلب دی چې allow to move, rotate, scale and skew element. یہ کہ منگا ایلیمنٹ موو کو روٹیٹ کو چې تاویږي، سکیل کو مطلب غټیږي او سیو مطلب چې ټیړه شي، لکه یو طرف ته کوک شي بل طرف ته کوک شي. نو هغه موږ سره ای لپاره کم میتھډز دي. دا موږ سره د ټرانسلیټ میتھډ دی چې ایکس وائی مطلب هاریزونټل ورټیکل موومنت کوي. ٹھیک شو، ایکس وائی ایکس طرف ته وائی طرف ته. ٹھیک شو، دغه شان سکیل دی. سکیل کې موږ سره درې میتھډ دي، سکیل ایکس وائی او سکیل ایکس سکیل وائی او دا شان موږ سره سکیو کې درې میتھډ دي. دین علاوه موږ سره روټیټ میتھډ دی چې هغه به موږ ډیګري په ترو باندې ډیټا چک کولو. ٹھیک شو، نو راځي چې وګورو چې دا ټرانسفارم د کې موږ سره چې کوم پراپرټي یوز کیږي دا ټرانسفارم وي او هغه ته هغه د دلته کې راځي دا ورنه به ټرانسفارم او کالن ترانسلیټ کې موږ ویلیوز ورکو. دلته کې چې موږ دا ویلیو دا ورکا دا موږ سره وکس ته دا موږ جوړ دي. نو د 50 دا سملار شي 50 لاندې راشي. ٹھیک شو، د دې موومنت دا شو. صحیح شو، دا غشانې دا چې کوم ور پسه به دا ټرانسفارم ایکس طرف ته د ایکس طرف ته موو کوي هاریزونټلی. ٹھیک شو، 50 پکسل دا د طرف ته لاړو او دا غشانې چې دا مونږه ایکس ترانسلیټ وایو لګوندې برنه لاندې طرف ته راشي. ٹھیک شو، دا شان سکیل کې موږ سره کم دي. سکیل کې موږ ټرانسفارم چې سکیل موږ 2 3 کو نو دا ګوره دا سکیل چې دا ایکس او وائی طرف ته دا مو غټ شي. دا کوم ایلیمنٹ چې موږ سره کوم ډیفاین دی دا ګوره دا د سایز غټ شو. دا شان فار ایگزامپل دا موږ موو کو سکیل ایکس طرف ته نو د ایکس طرف ته غټ شي او سکیل وائی طرف ته نو دا وائی طرف ته غټ شي. دا شان سکیو کې موږ دلته کې ډیګري ډیفاین کوو. ٹھیک شو، په ډیګري په تر باندې 20 ډیګري دی نو دا 20 ډیګري دا دلته کې ښکار دی د دومره دی کوک شو. څنګه چې انسان کوک شي دا شان دا کوک شو. صحیح ده، دا شان ایکس طرف ته کوک کیږي او دا وائی طرف ته کوک کیږي. دا موږ پریکټیکلی یو دا څنګه راځي. بیا روټیټ ته روټیټ کې موږ 30 ډیګري ورکړه دومره دی روټیټ شو، 60 کې دومره دی روټیټ شو او 90 کې دومره روټیټ شو. نو راځي چې دا موږ پریکټیکلی ګورو. ها، دلته کې برا شو دلته کې وګورو موږ په باډي کې موږ فایل جوړ کړی دی. ٹھیک شو، اته موږ ټایټل کې ټرانسلیشن ټرانسفارم ورکړی 2D او دلته کې چې را شو ګورو دلته کې موږ باډي کې یو مین ډیفاین کړی دی، یو ډیو مو ورکړی کې یو مین کلاس دی او به دنه یو بل ډیو دی اته موږ باکس ورکړی دی. ٹھیک شو، دلته کې مین کې موږ بارډر ډیفاین کو ویټ مور کړی او هایټ مور کړی او په باکس کې چې دی موږ ویټ هایټ بیک گراوند کلر دی او کلر او مارجن مور کړی دی. مارجن لیفت نه 10 دی، ټاپ نه لیفت نمبر 0 دی او رائٹ نمبر باټم نمبر 0 دی او لیفت طرف نه 10 پکسل دی او دا ټرانزیشن دی. دا اوس لاندې کټ کو کمنټ وکړو دا تاسو ته بیا وایم. دا شان چې په باکس باندې موږ ورکو نه کې موږ 1 by 1 اپلای کوو. دې تاسو ته آوټپوټ خېما دا کو دې موږ دا موږ سره دې آوټپوټ رالو. دا موږ باندې نه چې کوم مین کنټینر دی ایته موږ دا ګوره بارډر ورکړی دی او ویټ او هایټ مو ته ورکړی دی. ٹھیک شو، دا شنه باکس ته موږ ویټ هایټ بیک گراوند کلر او کالر مو ورکړی دی او په دې باندې مارجن موږ دا اپلای کړل. دا ګور دی بارډر نه دی 10 برنه او لیفت طرف نه 10 پکسل موو شوی دی. نو راځي چې موږ په دلته کې برا شو لومبه ټرانسفارم ټرانسلیټ وګورو. صحیح ده، ټرانسلیټ کې بدل لګي موږ ویلیوز ورکو. دا موږ 150 پکسل ایکس او 50 پکسل وائی. نو چې دا موږ ریفریش کو او هوور درو دا وګورئ کې ده او تختی دل لګاند او تختی. دې د دې په دې موږ په سلو باندې کوم دې لپاره موږ الګ یو لیکچر تاسو ته غواړم خدای ته کې صرف موږ دا پراپرټیز ډیفاین کوو چې تاسو هم د سپیډ دی دا وی ټرانزیشن باندې موږ الګ یو لیکچر کوو. دې نه پس یا نه نیکسټ لیکچر به وي. لارځي دا کار د لګم 2 سیکنډ ولوم د لګي به دا سپیډ کم شي. دا ګوره خیال دې موږ سپیډ لګ نور کم کو 3 سیکنډ کو دا خپل تل لګی رالو د ایکسس په ایکسس چې دنو ایکس طرف نه دی رالو هورزنټلی
150 او برنه چې دی نو وای طرف نه رالو دی 50 پکسل دا خو شو اوس موږ دلته کې راشو او دا کمنټ کو او دلته کې موږ راشو وابلو ایکس طرف نه موږ دلته کې ورکو دا دلته صرف اوس ایکس طرف نه موف کړي دا ګوره دا ګوره خیال دی د ایکس طرف نه صرف موف شو او خو نه دا موږ وای طرف نه موف کوو دی یو کوم والو کاپی او دلته کې موږ ولیکو دا وای طرف نه ریفریش دا وای طرف نه دی لاندې رالو صحیح شو نو دا شو تاسو ترانسلیټ نه پس سکیل دی دا موږ کمنټ کو او را بشو سکیل ته transform scale کې موږ ویلیوز ورکو ایکس وای ته ٹھیک شو او دلته موږ ریفریش دې لپاره به داسې کار وکړو چې دا موږ دلته ټاب نمبر 100 کو او لیفت نمبر 100 کو شو دا وګورئ ریفریش دا مستر اوس دا ګورئ خیال دی دا ایکس او وای طرف نه دی داسې پلاوی کی دا برنم کیږي لاندې نم دا دوه طرف نه پیلاو کیږي نو دا موږ سکیل په تر باندې کوو ټیک شو دا په تاسو به چې مخکې په ویب سټ جوړوي یا کې تاسو په مختلف سیکشنو باندې هوور چې کله کوي نو ای د پاسه به د خپل موومنت چینج کوي مختلف نخري ورس تاسو کوي او چې کوم ریکوایرمنت تاسو د کلاینت طرف نه ای باندې به تاسو اپلای کوئ دې لپاره دا ټرانسفارم کیږي دا خو شو دوه طرف نه موږ یو طرف نه کوو نو دې لپاره موږ دلته کوو دا سکیل ایکس طرف نه دلته کې موږ ایکس ولیکو او سکیل ایکس طرف نه موږ ورکو 3 ٹھیک شو ریفریش نو دا وګوره دا 3 زیات دی دا موږ 2 مطلب دا څومره دا چې د دې څومره سایز دی نو دې هغه ډبل کی او چې 3 کو نو به 3 ټایم شي ٹھیک شو دا شان دی اوس موږ د دې بل کاپی والو او دا وګو کمنټ دلته کې براشي وای طرف نه دا به د سلان دی پر دا د سکیل زیاتیږي کمیږي صحیح شو دا شو سکیل دینه پسته سکیو ټرانسفارم سکیو په ډیګري کې اسکیږي نو دلته کې موږ ورکو 10 ډیګري ٹھیک شو ایکس او 10 ډیګري وای طرف نه ریفریش دا وګورئ خیال دی دا ایکس وای طرف نه دی کوک شو صحیح شو دا غشان دی به د دې کاپی موږ والو او دلته کې به دا موږ صرف ایکس طرف نه کوو نو دلته کې موږ یو ویلیو ورکو ٹھیک شو دا بګوم نه دلته کې 10 ریفریش د اوس یو طرف نه کوو کیږي دا غشان ایکس طرف نه او خو موږ والو چې وای طرف نه د دې موومنت کو نو دې ځکه موږ ورکو سکیو وای ریفریش کا دا اوس په دې وای طرف نه کوي صحیح شو نو دا شو تاسو سکیو دی باندې تاسو مختلف پوینټونه استعمالولای شئ او مختلف ویلیوز ورته ورکولای شئ او تاسو په خپل وګورئ چې دا کم طرف نه دا ترانسلیټ سکیل سکیو چې دا څنګه کیږي دینه پس روټیټ مطلب دا چې پورا 360 ډیګري د موو کوي تاسو نه دې لپاره موږ دا څنګه لیکو ټرانسفارم روټیټ کې موږ ډیګري ورکو نو موږ بول 55 ډیګري ورکو نو دې 55 ډیګري کې موو کیږي ریفریش وګورئ 55 کې دې موو شو تاسو او خانه موږ ته ورکو 90 ریفریش دا پورا 90 کې دې موو شو او موږ ته ورکو 180 دې و نیم چکر خوي ریفریش او دا دې نیم چکر وکړو او خو نه دې موږ پورا چکر ورته ورکو دا موږ ته کوم لکه 360 ریفریش دا وګورئ پورا چکر وکړو نو دا تاسو شو ټرانسفارم په دې باندې تاسو پریکټیس وکړئ
او بیا هم څه مسلې ما ته واتساپ هم کولی شئ، ما ته ویلی هم شئ، میسج هم کولی شئ. څه مسلې زه تاسو ته حاضر یم. نو امید لرم چې په دې باندې به تاسو رسېدلي. زه ډېر سمپل طریقه باندې تاسو ته ښایم چې څومره بالکل نوي وي کمپیوټر باندې پوهېږم نو هغه ته هم دا په اسانتیا باندې په دې باندې رسي. خو بیا هم څه مسلې ما ته ویلی شئ. نن دپاره کافي دی. بیا ملاقات کوو او ځان خیال ساتئ. د الله په امان.